بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یقیناً چې ټولو ته به دا معلومه وي چې دا میاشت د اسلامي کال رومبۍ میاشته او دې ته محرم الحرام وي. یقیناً چې الله تعالی دې میاشت له ډیر زیات برکت ورکړی او دای په هغه څلورو میاشتو کې شامل کړی دا کوم چې ډیر د عزت او ډیر د فضیلت میاشتې دي. هغه څلور میاشتو کې دا یوه میاشت د محرم هم ده. بیا د دې میاشت لسمه ورځ ډیره زیاته د فضیلت او د برکت ورځ ده او دغې ته یوم عاشورا وایي. په دې ورځ باندې د اسلام په تاریخ کې داسې ډیر کارنامې راغلي دي د څه له وجې نه چې الله تعالی دغې ورځې ته ډیر برکت او فضیلت ورکړی دی. په دغې ورځ باندې کله چې الله تعالی موسی علیه السلام ته نجات ورکو، د قوم ته نجات ورکو، د فرعون او فرعون الله تعالی غرکو، نو دغه ورځ د عاشورې ورځ وه، یعنی د محرم لسمه ورځ وه. بیا کله چې که موږ وګورو نو یونس علیه السلام ته چې الله تعالی د مهینه نجات ورکو نو هغه هم د محرم لسمه ورځ وه. او که موږ وګورو نو حضرت آدم علیه السلام ته چې الله تعالی معافي وکړله، بخنه یې هغه ته وکړله، نو دغه هم د محرم لسمه ورځ وه. داسې ډیر واقعات په دې کې راغلي دي چې په دې ورځ باندې راغلي چې الله تعالی د څه د وجې نه دې ورځې ته ډیر زیات فضیلت ورکړی دی. نو پکار ده چې په دغې ورځ باندې موږ کوشش وکړو چې زیات نه زیات نیکۍ وکړو او ښه کارونه زیات نه زیات وکړو. پکار ده چې په دغې ورځ باندې انسان روژه ونیسي، مسلمان روژه ونیسي، ځکه چې د دغې ډیر زیات فضیلت دی. یو حدیث کې راغلی دي چې د هغې مفهوم دا دی چې په دې ورځ باندې څوک روژه ونیسي نو د ټول کال ګناهونه پې الله تعالی معاف کوي. نو پکار ده چې په دغې ورځ باندې د چا وس کیږي نو چې په دې باندې روژه ونیسي. نور چې څومره ښه اعمال دي، صدقه ورکول پکار دي، د یتیم سره مسکین سره مرسته کول پکار دي، نوافل پکې کول پکار دي، ډیر داسې ښه اعمال دي چې هغه موږ په دغې ورځ باندې وکړو نو الله تعالی به موږ ته ډیر زیات اجر او ثواب راکړي. دا پیغام تاسو مخکې شیر هم کوي چې هغه خلکو ته ورورسي چا څوک چې د دې نه د دې معلومات د دې ورځې معلومات هغه ته نه وي، نو چې هغه ته ورورسي او د دې فضیلت او د برکت نه هغه خبر شي. ډیره مننه کوم. والسلام.